ډېره مننه. د یو نظم نه مخکې د خورو ورو غزل یو څو خواره واره شعرونه چې خوب مې لیدلی رښتیا کېږي به سپرلي به راځي. خوب مې لیدلی رښتیا کېږي به سپرلي به راځي او د شپې ګریوان به تار تار کېږي رڼایي به راځي. خوب مې لیدلی رښتیا کېږي به سپرلي به راځي د شپې ګریوان به تار تار کېږي رڼایي به راځي. د زمانې دجال به بیا د تیښتې لاره ګوري د زمانې دجال به بیا د تیښتې لاره ګوري او د قام په ننګ توره تړلي څوک مهدي به راځي. د زمانې دجال به بیا د تیښتې لاره ګوري د قام په ننګ توره تړلي څوک مهدي به راځي. او خوږلن صاحب شعر دی چې زمونږ د کور نه یو ټوپک په چا ګولۍ وروي زمونږ د کور نه یو ټوپک په چا ګولۍ وروي زمونږ کور ته یقیني د مردکي به راځي. زمونږ د کور نه یو ټوپک په چا ګولۍ وروي زمونږ کور ته یقیني ده مردکي به راځي. او د بنیادم د رنګ او نسل اختلاف نه منم د بنیادم د رنګ او نسل اختلاف نه منم که اختلاف زمونږ راځي نظریاتي به راځي. د بنیادم د رنګ او نسل اختلاف نه منم که اختلاف زمونږ راځي نظریاتي به راځي. او شماله دومره مې د قام فضیلت بس دی که نه او د خدای دربار ته چې راځي نو جنتي به راځي. ښځې دا یو غزل دی چې نظم دی دې عنوان دی اندلیب صاحب مرګونی ژوند. مرګونی ژوند د خپل تخلیق هغه حکمت به مې کمزوری نه کم ملایکو ته به د خدای ارمان کوزګوری نه کم. زه د قابل د نسل نه یم چې سړی به وجنم د چا بچی د چا لالا د چا لالی به وجنم. د سړي قتل خو د ټول انسانیت قتل وي دا د ساهو قدرونو مرګ د شرافت قتل وي. خدا کېدی شي دا احساس که په بل تن کې نه وي د سړیتوب څه احترام په چا دشمن کې نه وي. شاید د چا زړه کې زما د مرګي خیال پیدا شي ژوند دی ممکنه ده چې دا صورتحال پیدا شي. کېدی شي څوک زما په مړینه کې ژوندون لټوي د زنکدن په اضطراب کې مې سکون لټوي. کېدی شي سر او نظریې ته مې خطره پیښه شي د کور پټکي او لپټې ته مې خطره پیښه شي. کېدی شي سر او نظریې ته مې خطره پیښه شي د کور پټکي او لپټې ته مې خطره پیښه شي. چې د خدای ویره مې دښمن ته نامردي ښکاره شي چې شرافت ورته زما بې غیرتي ښکاره شي. دښمن چې کور ته راپسې ټوپک په لاس راشي ماله به هم ضرور د خپل ناموس احساس راشي. کېدی شي ځان د ننګ په دغه چپې پورې باسم کېدی شي زه د چا د زړه نه چرې پورې باسم. چې روح مې وړي دا اسرائیل د ځانه مخکې کمه کېدی شي زه مې خپل قاتل د ځانه مخکې کېدی شي ځان د ننګ په دغه چپې پورې باسم کېدی شي زه د چا د زړه نه چرې پورې باسم. چې روح مې وړي دا اسرائیل د ځانه مخکې کمه کېدی شي زه مې خپل قاتل د ځانه مخکې کمه. د چا په خیال کې به شکي غوندې ملزم وګرځم د چا په خیال به یقیني غوندې مجرم وګرځم. د دور خلک مې جزا سزا ته سله ګوري خدای به زما حق ناحقې ته په خپله ګوري. د وخت قاضي که مې په دې جرم پانسی راکوي یا که په کلک وکالتونو رهایي راکوي. د کور او کلي چم گاوند ټول مشران دی واوري د علاقې د روغې جوړې استادان دی واوري. زه خور او لور د مړ قاتل ټوپک ته نشم نیوی دا بلې شمې دی انډک سونډک ته نشم نیوی. شمال په زهرو کې لړلی دغه قن نه غواړم د خویندو لوڼو د سورې په بدل ژوند نه غواړم.